الله الرحمن الرحیم. په دې لیسن کې به موږ زده کوو چې څنګه به په پریمیورا P6 کې نیو پروجیکټ کریټ کوو. ټولو مخکې چې زه کله پریمیورا اوپن کوم سافټویر نو ما سره راشي په سکرین باندې داسې یو وینډو. په دې کې موږ سره یو پروجیکټ ایگزیسټ دی چې دا بای ډیفالت په دې کې موجود دی. پروجیکټ کله کریټ کوم نو زه به راشم ستا انټرپرایز ته. اول به موږ انټرپرایز کریټ کوو. انټرپرایز کریټ کول لپاره به ټول بار ته زه راشم، په هغې کې به انټرپرایز پروجیکټ سټرکچر سلیکټ کړم. ما سره دلته کوم الریډي چې انټرپرایز موجود دی هغه به دی، نو زه به څه وکړم، ایډ کړم، ایډ نیو، شفټ لیفټ، ما سره به څه شي، نیو پروجیکټ اوپن شي. دلته چې کله موږ سره نیو پروجیکټ راشي نو نیو پروجیکټ الریډي دلته موږ سره راغلی. زه به دلته EPS نیم ورکړم. EPS نیم مثال کے طور پر ما ورکو چې پریمیورا کورس. او ID of EPS چې دی ما ورکو P6 کورس. کورس شو کلوز EPS پروجیکټ لپاره دی. अब ما سره دلته کریټ شي. EPS کریټ کول نه پس زه پروجیکټ کریټ کوم. پروجیکټ کریټ کول لپاره زه راشم د آیکان ته، د آیکان په سلیکټ کوم، نیو کنټرول ان باندې موږ سلیکټ کوی شو. زه به سلیکټ کوم انټرپرایز چې کوم ما کریټ کړی دی P6 والا، او دا چې کوم پلس سلیکټ شان دی دا به سلیکټ کوم پریمیورا کورس په ما سره راشي. پروجیکټ ID له به نوم ورکم. پروجیکټ ID له فار ایگزامپل زه ورکم چې پریمیورا 6 ورکم. پروجیکټ نیم ورکو سیمپل project for P6. course. Next come they want to come sub name change kawali. Next بیا ما سره project start and project end dates پر راشي. project end date خیر زه د مکولاله بلا نور کوم. زه بس کوم project plan start ما سره 31 مارچ. next enterprise responsible manager لا پهلا ضرورت نشته دی. زه بس کوم finish کوم. project ما سره create شو. ما سره بده کی ضروري activities دي. نو په دې طریقه باندې مونږه پروجیکټ کریټ کوو. نیکسٹ لیسن کې به مونږه کریټ کوو BS